بسم الله الرحمن الرحیم. نن د موږ تاسو درس ته پیس سپیشل او پیس لینک باندې څخه پیس سپیشل زه شروع کوم او لیکم یو پاراګراف. ها دې ته به یو فارمیټ ورکوم. دې دا تیمز د لیکلو شکل دا به هم تغییر کوم. دغه به هم زه د لیکلو سټایل به تغییر کوم. اوس لازم لومړی کمانډ لومړی چې دا به زه کاپي کوم. کاپي مې کړ، راځم دلته کلیک کوم. دا چې مې کلیک کړ نو ګوره اول شی ده به کې کیپ سورس فارمیټینګ. کوم فارمیټ چې کوم شکل کوم هغه موږ جوړ کړی ده همدغه فارمیټ همدغه شیپ چې ده همدغه ماته کاپي کړه. بل د مارج چې شی کوي ګوره دغه فونټ چې ده ګوره دغه فونټ مر چې دا دې نه مخکې کوم لیکل شوي وي هغه انداز هغسې هغه رقم دی موږ ته کاپي کوي خو ته نه بولډ کلر کې راولي. زه دا مرج کوم. مرج مې کوره دا رقم ته راغی او که زه کنټرول زیډ وخم دا بیا دلته مرج کوم. ګوره دا لیکل بل رقم ته دي. ته دې باندې کلیک کوم مارج ګوره څه رقم ته راوسته ګوره دې په لیکلو اوس دا رقم دا ډیزاین کې راوسته. دې ته وایي مارج یعنې نور لیکل شوي هغې سره ما ته کاپي کړه. بیا راځم پیس سپیشل کې. پیس سپیشل کې دا بل شی د پکچر دغه لیکل چې دي دغه کوم چې ما کاپي کړل دا ما د پکچر په شکل راوله. دا زه کلیک کوم نو دا ما د څه کوي د پکچر په شکل کې راغی. دا زموږ دې کې ایډیټ نشو کولی، صرف دغه څه شی کولی شو دغه غټ او وړکی کولی شو دا رقم ته. کنټرول زیډ دې ته لرې کومه ده دې ډیلیټ. بیا راځم دې کې چې ده کیپ ټیکس اونلی. ګوره تاسو دلته هم ښه ښکاري یعنې هر رقم ته ما فارمیشن فارمیټینګ شیان جوړ کړي وي هغه ما ته لرې کړه. صرف بیا ساده لیکل ما ته راوله یعنې زه ټیک کولی شم نور چینجز راولم دا دې لپاره ده. بل دا پیس سپیشل. پیس سپیشل چې ده دا زه راځم چې د پیس سپیشل څه معنی. پیس سپیشل چې ده موږ تاسو کولی شو د بلې دغه بل ورډ ډاکومنټ وي یا ایکسل فایل وي هغې څخه موږ ډیټا دلته ټرانسفر کوو. دغې ته موږ پیس سپیشل کمانډ څخه دې کې استفاده کولی شو. نو راځم اول دا مثلا دا یو ټیبل ده دا زه کاپي کوم کنټرول سی. دې ځای هم تاسو کنټرول سی کولی شئ. راځم ورډ پروګرام ته. دا به زه ټول شی کوم دا به زه پاک کوم ډیلیټ. اوس راځم پیس سپیشل ته. پیس سپیشل باندې ما کلیک دا ګوره څه شی ده مایکروسافټ ایکسل ورک شیټ اوبجیکټ. د اوبجیکټ په شکل ما ته راوله. که چېرته دا د ورډ ډاکومنټ فایل مونږ کاپي کړي نو دلته چې ورډ ډاکومنټ بیا راځي. زه دا کلیک کوم. کله چې دا کلیک کوي ګوره تاسو دلته هماغه د ایکسل پروګرام چې دا دلته تاسو ته خلاصېږي د اوبجیکټ په شکل دلته راځي. کله چې دغه د اوبجیکټ په شکل دغه ته راغی دا ګوره هر شی وکړي دا څه کېږي دا دغه ځای څخه موږ د تاسو غټه وړوکې کولی هم شو او که غواړو دې دا موږ ایډیټ کړو بیا ګوره اوس نه کېږي. ډبل کلیک کوي نو بیا څه کېږي دا موږ تاسو ایډیټ کولی شو. که چې موږ تاسو ډبل کلیک کړو نو ګوره په دا رقم ته راغی. ورته ما دغه 100 قیمت نه دی 200 ده او د دې مطلب 100 قیمت نه دی 50 ده. دا بل چې 10 ده د یو ټایم دې قیمت چې ده 50 ده. کله ګوره دا بارډر چې بارډر دی خو د بیا ته کلیک کړو دا به څه کېږي موږ سره اډجسټ سي. دا ګوره دا هلته لاندې بیا نور لیکل دلته کولی شئ. کنټرول آل ډیلیټ. بیا راځم دا کاپي کوم کنټرول سی. بیا راځم دلته پیس سپیشل ده. پیس سپیشل کې دا ته کلیک کوم. دلته څه ده دا خو د اوبجیکټ وګوره کیپ فارمیټینګ. کوم رقم فارمیټ ډیزاین شیان چې هلته ایکسل پروګرام کې وو دلته هم ماته کاپي کړه. که دا ورډ ډاکومنټ هم دلته موږ ته کاپي کوي. دا ګورې هغې باندې موږ تاسو ډبل کلیک کوو چې اډجسټ کوو به هم د اوبجیکټ په شکل دي کې چې موږ ته ډبل کلیک کوو نو هغه ته راځو خپله انډ ګوره دا 2000 ده ورته یې دا څو ده 200 دې قیمت ده. دا هم که تاسو لیکل وي لیکل ښکته پورته هرې خوا ته بولی شئ.
او که یو که چېرته موږ سره ووړو نه فارمیټ همدا دی موږ په کار دی خو دې کې موږ څه کوو بیا زه موږ پکې لیکل کوو فارمیټ د هماغه وي خو زه پکې غواړم لیکل کوم نیمه باید کلیک کړي دغه راغی ګوره نیمه چې کله موږ کلیک کړو دغه ډیلیټ ووهئ د کیبورډ څخه ډیلیټ نو دې کې تاسو کولی شئ دلته به هیډر ورکړئ شی ورکوئ نو د عنوان ورکړئ دلته مثال زه ورته لیکمه item price ABC company تاسو کولی دغه ترتیبا دا شی کوئ دا هغه دې کې تاسو ایډیټ کولی شئ ګوره ما فارمیټ د اکسل څخه دلته راوسته ورډ پروګرام ته او دا رقم تاسو دا کالم او چې دا کته پورته کولی شو روی هم دا رقم د غټولی شو کالم هم دا رقم غټولی شو مونږ بیا راځم بیک سپیس دا ډیلیټ کوم بیا راځم په سپیشل دا د انفارمیټ څه معنا چې نه بارډر ولري نه رنګ ولري نه کوم خط مونږ غټ وړوکی کړی د هېڅ شی مه راوله بیا تش لیکل مونږ ته راوله نو د انفارمیټ ټیکسټ به راځي نه بارډر شته نه لیکل شته نه رنګ شته ده بیا راځم دا ډیلیټ کوم بیا راځم په سپیشل ده بیا په سپیشل ده چې راغلم دلته بیټ میپ د تصویر په شکل دا راولي تصویر په شکل مې راولي ګوره دغه شی کو دا موږ ډبل کلیک هم کو دا چې موږ ایډیټ کولی نه شو خو دا که چې موږ ډبل کلیک کو دلته پکچر فارمیټ په نوم باندې موږ ته مینو خلاصېږي چې دا موږ فارمیټ په د دې فارمیټ کې زموږ تغییر راوستلی سو دغه کوم لیکل چې دي دغه کې موږ تاسو تغییر راوستلی نه شو دې کې بیکګراوند ریموف ده دا رقم نور افیکشن کوم چې تصویر کې یو عکس باندې موږ تاسو راولو هغه دلته په دې هم تغییر راوستلی شو دا به سلیکټ کړم او بیا ډیلیټ کړم بیا راځم په سپیشل ده په سپیشل کې تقریبا د پکچر او د هغې یو رقم فارمیټ ده خو دې کې پکچر کې چې ځینې شان کار نه کوي او هغې کې ځینې کوي اوس او دې کې پکچر کې چې موږ دا ریموف کولی نه شو بیکګراوند او هغه کې چې موږ ریموف کولی شو بیا څه شی کولی شو فارمیټ یې چینج کړو وګوره دا فارمیټ ماته کړه بیا د فارمیټ رنګ موږ چینج کولی شو نو دا چې ایډیټ کولی نه شو دا بیا ډیلیټ کوم بیا راځم په سپیشل ده دلته اوس چې ده د HTML په شکل کې دا فارمیټ چې دلته کې ما پورته دغه ته ده انفارمیټ دغه دواړه یو شی دي تقریبا بل د دې کې چې ده پیسټ لینک څه معنا زه راځم یو پیسټ لینک چې چېرته موږ تاسو بل ډاکومنټ کې ورډ ایکسل د هغې څخه ډیټا راخلو دلته انټر کوو او که چې د اصلي فایل کې موږ تغییرات راولو نو دلته هم دې کې هم تغییرات راځي مثال په توګه دغه کنټرول سی دا کاپي کوم راځم ورډ ډاکومنټ ته ورډ ډاکومنټ کې چې کوم په سپیشل کې پیسټ لینک لا څه لینک کا او فارمیټ به جوړ کوم چې دا ما کوم فارمیټ چې موږ ورکړی دلته موږ ته هم راوله دا لینک کوم ګور دا وسل دا 200 زه راځم اوس ایکسل فایل ته ایکسل فایل کې دغه چې کوم زه دا ورته د دې 2000 قیمت و مثال دا ورته دا دې هم 2000 قیمت و اوس راځم بیرته ورډ فایل ته ډاکومنټ ته ګل بسوي دا ګور 2000 سو ګوره دا هم 2000 شو اله چې کوم موږ ایډیټ راولو دلته هم ایډیټ کیږي بیا راځم دا د سلیکټ کوم او دا بیک سپیس دا راکه موږ ورډ کې هم که چېرته خپله د ورډ پروګرام نه هم موږ تاسو د تغییرات پکې راولو نو دلته هم تغییر پکې راځي دا لیکمه برند د پاراګراف لیکمه 2 پاراګراف ډېر نه اوس دا پاراګراف زه رنګ ورکوم دا زه کاپي دغه د لاندې راځم دا څه شی کوم په سپیشل کې پیسټ لینک نو د فارمیټ باندې راوله اوس که زه چېرته دغه فایل کې دغه زه پاک کړم دا چې پاک ګوره اتومات دلته هم شی کېږي ګوره دلته هم اتومات پاک شو زه ورته وایم نه دغې ته زه رنګ تبدیلوم دغې نه ځي نه دغه ځي پورې بیا مې سره هایلایټ کوم دلته ګوره څه شو دلته هم هایلایټ شو دا چې شی وظیفه دنده وه دا د پیسټ لینک ده بیا راځو موږ
د زموږ دلته مثال دغه څه شی ده دغه فایل کنټرول سی کاپي دا ورته ماته داسې راوله په سپیشل ته ځمه ښه نو لیکل شوی ورته ماته شی په سپیشل کې چې شی ده ماته د ډسپلی از آیکن دا شی کوم د ډسپلی کله چې ما کلیک کوم ډسپلی از آیکن دا ګوره د په پیس کې چې دا دغه هغه په هغه کې راځي ګوره اکسل ورکشیټ دی دا چې کله کې دا شی بیا دا شی کې روښانه کې رسمي ما کلیک کوي دې کې راځو چې چینج آیکن که غواړم دغه آیکن چې دغه ورته چینج کړم دې ځای څخه تاسو چې کوئ شئ آیکن ورته چینج کولی شئ او که براوزر لاړ شئ خپل خوښې آیکن څه شی ورته اچوئ بیا کې د هغه دې ځای څخه اچولی شئ ورته وایم چې نه دغه آیکن ما خوښ ده دی ما دې وکړه ته دا هم اوکې کومه نو دا شی کې موږ تاسو د آیکن په شکل راځي لکه موږ تاسو د نوره انټري کوو او غواړم چې دغه فایل زه وګورم چې دغه فایل کې څه شی و نو څنګه چې دې باندې ودرېږي او ډبل کلیک به پرې کړو ډبل کلیک چې پرې کړو نو دا چې کوي موږ ته اتومات موږ هغه اکسل فایل چې موږ دلته ډسپلی از آیکن ویلی و نو دا دلته موږ د اتومات دلته چې کوي موږ ته راولي دا اوس زموږ تاسو د نن ورځې درس د سپیشل